شروع د الله د مبارک یو لوی نامې نه چې ډېر بخښونکی او مهربان ذات دی. سلامونه اني کې هیله احترامات مې ومنئ. ستاسو ورور ستاسو ملګری سجاد اسد مټه یو واره بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. ملګرو ټیک د نن 21 کال وړاندې 2015 کال د اکتوبر د میاشتې 8 نیټه یو قیامت خیزه زلزله په خیبر پښتونخوا باندې راغلی وه، په کومه کې چې ګڼ شمېر خلک شهیدان شوي وو، ګڼ شمېر خلک د ملبې لاندې شوي وو. بیا د حکومت وخت په فوري توګه باندې کاروای سره بعضې خلک ژوندي هم راوویستي شو دغه ملبې نه، او بعضې خلک داسې شو چې هغه دفن هم په ملبه کې دننه پاتې شو. تېره ورځ بالاکوټ په مقام باندې په بالاکوټ کې یو تن هغه د کور دپاره بنیادونه کول نوی کور یې جوړو، او چې کله بنیادونه کول کله کندې کنیسلې نو په دغه کې د یو ماشوم هډوکي ووتل، د هغه د یو ماشوم لاش ووتو. اگر چې د هغې په کتو باندې د دغه سړي چې هغه یو پلار هم و د هغه په سترګو کې اوښکې هم راغلی وي، او یو ځل بیا د بالاکوټ په دغه مقام باندې په دغه ځای باندې جړاګانې واویلا خوره شو، د غم بیا تازه شو. قصه داسې وه چې دغه 2005 په دغه زلزله کې په دغه آنګن کې په دغه کور کې د 15 کالو ماشوم چې هغه په دغه ټیم کې د هر څه نه بې پروا، چونکې ماشومان اکثر موږ وایو باچیان دي، په څه باندې کار نه ساتي، په خپلو لوبو کې مشغول و، خپلې لوبې یې کولې چې په دې کې دغه قیامت خیزه زلزله په دغه علاقه باندې رااله او په دغه کاڼو کې په دغه ملبه کې دغه ماشوم هم گیر شو. د ډیر کافي تلاش نه پس دغه ماشوم ډیډ باډي هم ملو نه شوله. په کور باندې چې څه تېرېدل، په مور او پلار باندې څه تېرېدل، په خاوندان باندې څه تېرېدل، هغه تېر شو. 21 کاله پس بیا دغه غم دوباره تازه شو چې کله دغه ماشوم دغه لا شروع وته. پای کې مختلف پوهان لیګیانې د ساینس پوهان هم وایي چې بالکل دا یو معجزه شوې ده، او دا هم مانی چې په بعض علاقو کې چې کله موسم یخ وي هلته اورین علاقه جات وي نو په هغې کې ډیډ باډي ډېر ښه پورې څو کلونو پورې هغه همداسې بچ پاتې کېدی شي. دغه کور باندې یو ځل بیا چې همدې قیامت راغلی، په دغه سکرین باندې هم تاسو کتی شئ دغه وړوکي ماشوم د 15 کالو ماشوم چې په دغه زلزله کې هغه دغه کم کور روان شوی دغې ملبې لاندې شوي و، ټیک 21 کاله پس هغه دوباره دغه بدن هغه چې کوم جستحاکي و هغه رووتو، دغه لاش رووتو. په علاقه کې جي ډېره ګڼه ګوڼه ده، په علاقه کې ډېر خلک راغله چې کوم خلک به هم د سوشل میډیا په لار باندې خبرېدل، هغوی به ځان دغه متعلقه ځای ته دغه چې کوم سپاټ او کوم مقام هغې ته به ځان رسو. کلیوال هم راجمع شو، او د پلار نه چې کله انټرویو کېده، د پلار نه کله پوښتنې کېدې د میډیا په لار باندې، یو اړخ ته کو هغه په سترګو کې د غم د وجې نه هغه اوښکې وي، د درد د وجې نه کمې اوښکې وي، ځکه بچي 21 کاله مخکې وفات شوی و. خو هغه وینا دا وه چېرې ما ته اوس اطمینان ملو شو، ځکه کم از کم د هغه اصل معلوم شو، کم از کم ما ته قبر معلوم شو، د بدن به زه اوس په قبر کې ښخوم او روزانه په بنیاد باندې هغه قبر له وځم، اطمینان ورته ملو شو. دا معجزه وجي، او کله نه کله الله تعالی داسې معجزې داسې یو عجیبه کار دی دنیا ته ښي، خلکو ته ښي چې د الله تعالی په ذات باندې یقین پیدا شي، نور هم مضبوط شي. د الله په ذات باندې الحمدلله زموږ یقین دی، الله هر ټیم کې هر څه کولی شي، الله مختار کل په هر څه باندې قدرت لري. داسې نوې واقعه نه ده، داسې په زرګونو واقعات داسې شوي دي چې هغه څو کلونه پس هغه هم د هغه مړ وجود د هغه لاش ملو شوی دی. بلکې داسې هم شوي دي څه موده وړاندې د مردان په لوی ښار کې مردان کې یو واقع شوی وه چې د غر کنیستو کې کم مزدورانو کار کوو، کم کانکنو کم مزدورانو کار کوو، په هغوی باندې غر راغلی و، او بیا د مومند د انسان سره تعلق ساتونکي یو ځوان 19 ورځې پس چې کوم دی هغه ژوندی راوتې دی. نو سبحان الله الحمدلله دا د الله تعالی معجزې دي، د الله تعالی عجایب دي چې دنیا کې بعضې موقعو باندې چې کوم دی هغه خلکو ته ښایي.